پختنی پیغلی دی دوم ربی وسی دا گورا دا یار دا مرگ پا ورس هم پت پا گودر کی جاڑی پختن معاشره مینا جون یونیورسٹی جمال او خکلا تاریخ گواه دی چه پختنو پیغلو او زوانانو همیشه د خپل خاندان معاشره کلتور او د خپل پختو لپاره خپل ټول ارمانونه په اور سیزلی دی او خپل ژوند یې یاد چا په یاد غم هجران کې تمام کړی دی او یا د چا په انتظار کې یو خوا د جمال انتظار ګران وو نو بل خوا خکلا هم د جمال د جدای غم چرتا د ځانه بیل کړی نه وو ولې ځوانه دلته سکه انتظار ته څه انتظار یو نه ختمیدونکی انتظار مد جندن پا لو یلارا بل سکاڑی ندی مجرستا دا انتظارا بل سکاڑی ندی مجرستا دا انتظارا بل سکاڑی ندی مد جندن پا لویلارا بل سکڑین دی مچرستا دا انتظارا بل سکڑین دی مچرستا دا انتظارا بل سکڑین دی ستادراتلونا خبر شوی اوم چتا برازی ستادراتلونا خبر شوی اوم چتا برازی ستادراتلونا خبر شوی اوم چتا برازی نوٹو لو رزمی دسنگارا بل سکڑین دی مچرستا دا
انتظار بل سکڑے ندی مچرے سادا انتظار بل سکڑے ندی مد جندن پا لو یلارا بل سکڑے ندی مچرے سادا انتظار بل سکڑے ندی مچرے سادا انتظار بل سکڑے ندی کد جانان پا محبت میں بخیوں میں بخا کد جانان پا محبت میں بخیوں میں بخا کد جانان پا محبت میں بخیوں میں بخا نور گرے ما پروردگارا بل سکڑے ندی مچر سادا انتظار بل سکڑے ندی مچر سادا انتظار بل سکڑے ندی مد جندن پا لو یلارا بل سکڑے ندی مچر سادا انتظار بل سکڑے ندی مچرے سادا انتظار بل سکڑے ندی بیگا ٹولا شپداستا پنم تزبی اڑولے ما بیگا ٹولا شپداستا پنم تزبی اڑولے ما بیگا ٹولا شپداستا پنم تزبی اڑولے ما ٹولا شپالا یار یار بل سکڑے ندی مچر سادا انتظار بل سکڑے ندی مچر سادا انتظار بل سکڑے ندی مد جندن پا لو یلارا بل سکڑے ندی مچر سادا انتظار بل سکڑے ندی مچر سادا انتظار بل سکڑے ندی چرتا جمالتا مید شک پ نظرون گورے چرتا جمالتا مید شک پ نظرون گورے چرتا جمالتا مید شک پ نظرون گورے مورے جمال دا تش دیدارا بل سکڑے ندی مچر سادا انتظار بل سکڑے ندی مچر سادا انتظار بل سکڑے ندی ما
مد جوندن پا لو یلارا بل سکڑین دی مچر ستادا انتظارا بل سکڑین دی مچر ستادا انتظارا بل سکڑین دی خکولا ستانا بغیر جون دیر گران خکولا تچر توی خکولا ستا وقت خود لاندی او تاری واج جنو پزن زیرونو تڑلی ہوں جمالا پزن زیرونو گلاب چی کی ناراضا بابا زه سبق ویل غواړم هاتې خپل مشري کام لپاره څه ښه کول غواړم تاسو خو پته ده کنه نن سبا تعلیم څومره کم شوی دی څنګه مشرا جاهل شوی ده بابا تاسو اجازه دي نن سبا تعلیم کم او بیا بیا دې کام ته پاره وا یو ښه ښه کار ښه سوچ گلاب چی زستا د کامیابی په لار کې دیوال جوړېدل نه غواړم گلاب چی ته زموږ د خاندان اولنۍ جینې چې د کور کلي نه به دومره لرې لاړه شي گلاب چی زتا ډیر مجبور کړم خو منی کوم دی نه خو چې سبا دنه داسې سرکتونه شي چې ستا په وجه زما په لمن داغ ولګي او چې زما په عزت څه سر پرې نه وځي چې ته نه منی کېږي نو سبق ووایا خو زموږ د عزت ډیر خیال وساته او آخر دا چې د ښکلا د تعلیم کولو ارمان پوره شو تیریدو سره سره خدای خبر کله جمال او خکلا د یو بل په مینه داسې ککړ شوي چې جدایي یې ډیره ګرانه ده خو ولې بیا هم یو ځای پاتې نه شو او آخر د وخت سیلاب د پلار پټکي او د خانزان عزت د پښتنو دستور د یو بلا ورک کړل که یو خوا د جمال انتظار ګران و نو بل خوا ښکلا هم د جمال د جدای غم چرته
د ځانه بیل کړی نه و. خدا ده چې د پلار خبرې هم د زړه او ذهن دروازې پورې کړې وي. جمال په قبر د انتظار شمی بلې ساتي انتظار بل سکړې نه دی مشر ساده انتظار بل سکړې نه دی لوی الله پامان.